سلام وخت مو په خیر زه حشمت ستنغزای ما او تاسو د شام یک خبرونه ګوري زایلری چې مننه کوو د ترکیش رستوران څخه چې زموږ د خبرونه سپانسروي او موږ ته فرصت راکړی تر څو د خبرونه د دوی په تالار کې ثبت کړو درنو لیدونکو د جمهوریت د سقوط په اړه د هر افغان او د هر چارواکي او سیاسونو بیلابیل اندونه او نظریات دي وروستۍ شپاړس میاشتې څنګه تیرې شولې ها کوم فرصتونه چې په تیر یو نیم کال کې مو له لاسه ورکړله پخوانۍ څېرې او چارواکي باید څه وکړي افغانستان کوم لور ته روان دی او تر څنګ یې دا چې هغه څو مهم موارد چې په دې وروستیو کې په نړیوالو او کورنیو رسنیو کې پرې بحث کېږي د نجونو تحصیل دی د ښځینهو کار کول دي په انجو او موسساتو کې او تر څنګ یې ځینې نور موارد دي په دې خپرونه کې مو وغوښتل چې لا هم دا خبرې راوسپړو او ورباندې بحث وکړو ډېر قدرمن او درون میلمه د جمهوریت د ننګرهار وروستی والی او د مخنی ولسمشر سلاکار او د ملي ثبات ټولنې مشر ښاغلی ضیاءالحق امرخیل سره په خپرونه کې دی امرخیل صاحب ډېره مننه چې ډېره مننه عصمت جانه خیر اوسې ډېره مننه کور ملان معمولا ډېرو لیدونکو ته به دا جالب اوسي چې امرخیل صاحب لا هم په کابل کې دی په هیواد کې دی او هره ورځ ستاسو له صفې نه چې ګورمه کله بامیانو کې یاسئ کله یو ولایت کې کله بله ولایت کې توپیر څه کې و چې تاسو په کابل پاتې یاسئ او ځینې نور چارواکي له افغانستانه وتلي دي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه زه خپل سلامونه تاسو ته عصمت جان او همدارنګه د یک تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف لست خپل سلامونه وړاندې کوم مننه کوم چې په دې برنامه کې مو دعوت کړم او زما نظر پوښتئ مننه د ملک او د ولس موږ سره کافي مرسته او همکاري کړې ده د ولس کافي قرباني ورکړې ده او پر موږ سیاسینو باندې حق جوړیږي چې کله چې چارواکي وو کله چې مسؤلیت مو لرودل کله چې دوی مرسته او همکاري کوله بیرته په سخته ورځ کې باید د دوی تر څنګ ودرېږو ما یو ورځ یوه لیکنه کړې وه په هغې کې مې یادوري کړې وه چې دا قول اصلا د یو عرب قول ده خو ما ترجمه کړی و او هغه په دې شکل باندې چې ملک وطن کوم رستوران نه ده چې ډوډۍ پکې وخوري او ترې لاړ سي بالخصوص سیاستمداران د نورو سره فرق کوي چا چې په یو مسؤلیت درلوده نو په همدې خاطر باندې د هغې ورځې نه چې امارات اسلامي ورونه راغلل مملکت یې په لاس کې ونیول خپله اداره یې جوړه کړه ما تعهد دا و چې زه په افغانستان کې پاتې سم او همدلته ژوند د خپل اولادونو سره وکړم نه تنها یوازې زه بلکې اولادونه مې هم راسره د کورنۍ غړي مې هم چنان راسره نو په همدې خاطر باندې داخل ملک یم چانس راته ډېر و فرصت راته وو لکه نور زموږ افغانان ورونه او خویندې چې لاړل زه هم لاړ سم نو ما تصمیم ونیول چې همدلته پاتې سم عملا دلته یم کله ناکله ځینې ولایتو ته سفر کوم دوستان ګورم ملګري ګورم او دغه تر څنګه د کابل کې اجتماعي دفتر لرم روزانه التزم او هلته کار کوم سیاسي او ټولنیز فعالیتونه مولا هم محدود نه دي سفرونو کې محدودیت نه لري تر اوسه پورې زه به یو شی مننه دي په دې باندې په زغرده هم سره له دې نه چې ځینې بحثونه سته دي اما تر اوسه پورې خوشبختانه امارات اسلامي هیڅ کوم ممانعات په موږ باندې نه ده لګولی کوم بندیز یې نه ده لګولی زه بغیر سانسور راځم رسنۍ سره خپلې خبرې کوم ولایتو ته سفر کوم دفتر ته ځم او یو نسبي امنیت چې دوی راته راکړی یا نیولی ده قدردانی کوو کور یا بعد او همدارنګه د نظامونو باندې بیا زموږ حق هم جوړیږي چې باید مو امنیت وساتي د ځکه زه شهروان یم یو افغان یم او هر افغان چې په دې مملکت کې ژوند کوي مسؤلیت یا امنیت حکومت په غاړه باندې لري نو کومه ستونزه فعلا نسته ده کوم مشکل نسته ده خوشبختانه امیدواره یم او هیله مند یم د هغې ورځې په هیله باندې یم چې په ځینو برخو کې چې لږ لږ ستونزې دي هغه هم ټول رفع سي هغه حل سي او موږ یو باثباته او یو پیشرفته او یو داسې افغانستان ولرو چې هر څوک په نظام او حکومت کې ځان وګوري او هیڅ افغان د افغانستان څخه ونه وځي او نه بهر ژوند وکړي بله آقای امرخیل دیدگاه های متفاوت در مورد سقوط جمهوریت وجود دارد هر کس از زید خود چیزی می نویسه و هنوز هم بحث میکنه بالا اینها شما چهره مطرح زمان جمهوریت بودید
چندین موقفه مهم را کار کردین، از جمله موقف آخرتان که والی ولایت درجه یک ننګرهار بودین و همزمان مشاور ارشد رئیس جمهور. چشم دیدتان از روز سقوط و در مورد سقوط میشه که بگوین و ای که آخرین در آخرین ساعت که زمانی که جلال آباد سقوط کرد مردم شهروندان معتقد شدن که دیگه جمهوری سقوط کرده. دی سقوط بس ډیر یو غټ بحث ده او ډیر بعد لري بودونه لري یو ژور بحث ته اړتیا لري او همدارنګه هغه دوستان او هغه مسؤلین چې په دې کې مسؤلیت یا دنده لرودله هغوی ولس ورباندې حق لري چې یاداشتونه ولس سره شریک کړي. اما زه غواړم یادوري وکړم چې جمهوریت یوازې 15 د اګست باندې نه ده سقوط شوی. د جمهوریت د سقوط د څو کلونو راهیسې زموږ د سیاسینو کړنې، زموږ د جهادي رهبرانو کړنې، زموږ د دولتي مسؤلینو کړنې او زموږ د هغه درجه یک اشخاصو کړنې او کردار او زموږ د پارلمان د ځینې غړو، زموږ د ولایتي شورا د ځینې غړو او په ټوله کې هر هغه څیرې چې دا 40 کاله امتیاز د مملکت نه اخیستی د دوی دغه کړنو په تدریجي شکل باندې جمهوریت سقوط کړ. زه ویلی سم جمهوریت د هغې ورځې نه سقوط وکړ چې کله په ارګ کې دوه بادشاهي اعلان سو. جمهوریت د هغې ورځې نه د سقوط بحث مطرح سو چې یو سیاستمدار به یوازې خپلې کورنۍ ته امتیاز غوښتل، موقف یې غوښتل، اما د نظام ملاتړ یې نه کول. جمهوریت په هغه وخت کې سقوط سو چې موږ د بیان ازادي د جمهوریت خلاف استفاده ترې وکړه. جمهوریت د هغې ورځې نه سقوط سو چې مدني نهادونه، مدني څیرې مو د هغه چې اساسي قانون کوم امتیاز ورکړی و، کوم حق یې ورکړی و او کوم امتیاز ورته قایله سوی و، د دې په ځای باندې چې بیرته د اساسي قانون د جمهوریت ملاتړ وکړي، په خلاف یې دغه قوه وکاروله. نو او د دې تر څنګ جمهوریت هغه وخت سقوط وکړ چې کله چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ ما د موافقت نامه امضا سوه. نو په دې موافقت نامه کې د امارات اسلامي یا د طالبانو ګټې ونغښتلې او د امریکا ګټې ونغښتلې، په ټوله کې جمهوریت او ولس په نظر کې ونیول سو. نو زه دا خلاصه کولی سم چې جمهوریت یوازې 15 دی اګست نه، بلکې لکه څنګه مې چې مخکې یادونه وکړه په دې کې زموږ سیاسیم دخیل و، په دې کې چارواکي دخیل ول، ځینی او په دې کې ځینی میډیا برخه مدخل و، ځینی مدني فعالان مدخل و، ځینی په نامه رهبران مدخل و، د دوی کورنۍ دخیل و، حتی والیان ځینی دخیل و، قمندانان و وزیران دخیل و. متاسفانه جمهوریت مولا زه نه غواړم په دې موضوع ډېر تم پاتې شم، خو زه مطمئن یم چې لیدونکي حتما په تمه دي چې د ښاغلي امرخیل له خولې دا واوري، حداقل د یو افغان په توګه، نه د یو چارواکي په توګه چې پخوانی چارواکي هستئ. آندونه مختلف دي. ښاغلي غني په خپل یو مرکه کې ویلي چې قرار و چې تمه دې ته و چې یو انتقالي دوره رامنځته شي، مثلا بحث په همدې باندې روان و. آندونه هم په همدې دي. د دوهې ناستې ښاغلي زیاستراج چې د ملي امنیت پخوانی عمومي رئیس و، ده هم په یو مرکه کې همدغسې یو څه وویلي چې په قرار و چې انتقالي دوره موقت حکومت یا مشترک ګډ حکومت رامنځته شي، چېغه کې ښاغلی کرزی دخیل دی، ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله به جمعیت ګوند به به حزب اسلامي به نور عذاب سره د طالبانو. خو پخوانی ولسمشر کرزی صاحب په وروستۍ مرکه کې دا وویلی چې د ولسمشر غني مخنی ولسمشر ښاغلی غني تګ یا تیښت له افغانستان څخه دې لامل شو چې جمهوریت سقوط وکړي. په نظر مو علت آیا دا مخکې پلان شوی و په دوحې کې، او یا امریکا درست مدیریت نه شو کړی؟ ځکه چې حتی طالب چارواک دا هم ویلي چې موږ دې ته حاضر نه وو چې کابل ته راننوځو، او یا هم د ولسمشر غني تګ زمینه دې ته برابره کړه چې نظام په بشپړ توګه سقوط وکړي. موږ تاسو ټول د دې صحنې شاهد و. په 14 د اګست مازیګر کې د پولي چرخي مابس مات شو. د 14 چې 15 د اګست شپه کېدله، د کابل ډېرې ولسوالۍ او مناطق د طالبانو په لاس کې، او ولسمشر غني د ورځې 2 بجې له افغانستان نه ووته. معنا دا ده چې نظام او مملکت سقوط کړی و، او کابل 43 ولایت که ولسمشر پاتې وای هم جمهوریت سقوط کوو، او که ولسمشر لاړو هم جمهوریت سقوط.
دوهم ما مخ کې اداري وکړه چې دا به د انصاف نه ډیر لري چې د جمهوریت سقوط ټول په یو یا دوه څیرو باندې هغه کو حتی زما په شمول چې په جمهوریت کې مې کار کړی ده کیدای سي زموږ ځینې کړنې داسې وي چې جمهوریت ته صدمه رسولي یا همدارنګه د نورو مسؤلینو ما مخ کې اداري وکړه چې د جمهوریت په سقوط کې زموږ سیاسي رهبران زموږ حکومتي زموږ میډیا ټول نه ځینې او همدارنګه زموږ ځینې فعالان او حتی ځینې مسؤلین پارلمان او سنا مو ځینې او ولایتي شورا مو ځینې چې د جمهوریت د دوی کړنې د دوی اعمال د دوی کارکردګي همدا لامل د دې سو چې د ولس او د حکومت ترمنځ واټن ایجادول بالاخره نتیجه یې جمهوریت سقوط سو د داخلي بعد اما بیرونی هم یو غټ بحث مطرح و چې د هغې ورځې نه چې د دوحې موافقتنامه امضا سوه معنا داره چې دې موافقتنامې د جمهوریت د سقوط لپاره لاره خلاصه کړه. بله خب آقای مرخیل یک اصطلاح است که میگه گذشته را صلوات. حالا گذشت اگر هر چقدر بالاش بحث صورت بگیره دیدگاه ها متفاوت است. هنوز هم بعضی کسا در صدد ازی هستن که فقط یک چهره یا دو چهره رو بگفته شما متهم بسازه که عامل سقوط بودن، در حالی که بگفته شما هر کس به نوبه خود مسئول بوده. امارات اسلامی فعلا تمامی خاک افغانستان به دست داره و با میلیاردها دلار اگر بگویم که آمارهای ضد نقیض موجود است تجهیزات نظامی به دست خود دارن و فعلا یک قدرت محسوب میشه و به گفته خودشان فتح کردن و در مقابل 40 کشور یا کمتر و بیشتر اونا جهاد کردن. به نظر شما حال وقت چی است؟ سیاسون از خودت گرفته تا هر فرد دیگه که در ترکیه هست، در دبی هست، در فرانسه هست و دیگه که به نام شوراها و آدرس های مختلف نشست های داره، حداقل فرصت است که جبران بکنه اشتباهات خود و حداقل صاحب یک نظام همه شمول و مشترک شه. ډیره مننه رښتیا هم موږ د تیرو څخه باید زده کړه وکړو. د جمهوریت له دورې زده کړه په دې معنا باندې چې د جمهوریت مثبت نقاط امارات اسلامی راواخلی او کوم چې ضعیف نقاط و مشکل و د هغې لپاره کار وسي او هغه په قوت باندې تبدیل سي. پیاوړي نظامونه او پیاوړي ملتونو کار همیش همدا وي. نو اوس وخت دی رارسېدلی دی چې کله افغانان څلور لسیزو نه زیات جنګ یې ګاللی وي، د جنګ قرباني وي، د بدبختیو قرباني وي او د افغانستان هر ګډ دغه د جنګ قرباني لیدلی وي، هر قوم یې لیدلی وي، هر قتلې لیدلی وي. زه فکر کوم چې نور وخت دی رارسېدلی دی چې موږ ټول تمرکز په خبرو باندې وکړو، ټول تمرکز په ډایلاګ باندې وکړو، ټول تمرکز په مذاکرې باندې وکړو، ټول تمرکز مو په یو بل منلو باندې وکړو او ټول تمرکز په دې باندې وکړو چې څنګه کولای سو چې د افغانستان راتلونکي لپاره مشترک کار وکړو. هغه که په بهر کې څوک زموږ ځینې ورونه افغانان کوم ډله جوړی کوم ټیم جوړی، هغه که په داخل کې وي، اما یو څه چې افغانان یې نه غواړي هغه د جنګ بحث ده. او په دې کې امارت اسلامي یو غټ رول لوبولی شي د جنګ په مخنیوي کې. زه به زما هیله ترې دا ده او غږ ورباندې کوم چې هر هغه څوک چې جنګ غواړي امارت اسلامي مخکې له دې نه چې هغوی جنګ ته لاړ شي دوی باید خبرې ورسره وکړي، یا یې په داخل کې وکړي، یا یې په بیرون کې وکړي او پوښتنه ترې وکړي چې دا جنګ ولې غواړي. په نظام کې ځان نه ګوري، قوم مو ځان نه ګوري او تر څو هغوی نه واوري، ځکه د اورېدو نه بله لاره نه لرو. او موږ نور اتکا هم په بهرنیانو باندې ونکړو، دوی ته منتظر ونه اوسو چې یو بهرنی یو نهاد دې راسي، یو سفارت دې راسي، یو ډله دې راسي، موږ افغانان دې سره په یو میز کښېني. زه فکر کوم چې کله چې بحث کوو، ادعا کوو چې افغانستان د جرګو کور ده، د مرکو کور ده، نو ښه خبره دا ده چې موږ په خپله باندې دا بحث پیل کړو. نو زه هیله مند یم چې نور د جنګ بحث ونه سي. نن په افغانستان کې امنیت موجود ده، اما په زغر د ویلې سم دغه امنیت چې نن موجود ده دا دوام نه کوي، پاتې کیږي نه تر څو چې یو بل ونه منو، تر څو چې یو بل ته د همکارۍ لاس ورنکړو، تر څو چې گذشته نه د تیر نه زده کړه ونکړو او د راتلونکي لپاره د یو پیاوړي ملت یو برنامه او پروګرام ونه لرو، زه فکر کوم چې دا امنیت مو نه پاتې کیږي. د دې امنیت پاتې کیدلو لپاره هر یو مکلف یاستو، ته په حیث ژورنالیست، زه په حیث یو سیاسي فعال، بل په حیث مسؤول، بل په حیث قومي سپینګیری، بل په حیث عالم، بل په حیث ځوان، بل په حیث ورور، بل په حیث خور، په ګډه سره کار وکړو تر څو د افغانستان دغه راتلونکی په نظر کې ونیسو یو بهبود خواته لاړ شو. دقیقا چای به هم واخلو؟ چای صحیح ده که جوس چای بیخي صحیح ده. هوا
یو شخصي پوښتنه کاملا معمولا دا پوښتنه د هر یو وادي فرض هم کېږي سیاسونو څخه به هم کېدلی سي او دا چې تاسو والي وی د ولسمشر سلاکار وی یعنی یو مهمه کس وی اوس ماشاءالله مهمه کس نفوذ لري ځوانان مو ملاتړي دي ژوند کې مو څه تغیرات راغلی په ژوند کې شخصي ژوند کې مو څه تغیرات راغلی مثلا دا مو کله نه ځوري مثلا هغه وخت ډیر زیات ساتون کې مثلا حالت ته په کتو سره هغه وخت زری موټر او اوس مو شخصي ژوند کې تګ راتګ کې څومره بدلون توپیر راغلی ځورېږئ که عادي اسئ عین پوښتنه رانه یو ورځ د امارت اسلامي او چارواکي وکړه پوښتنه داسې مطرح کړه وایه زه یو چېرته میلمه وم مېلمستیا ته لاړم هغوی هم راغلي ما ته وایي ګوره مرخل صاحب خا دې ډېر موټر لرو بل ډېر باډي ګاډان دې لرو بل اوس لږ لري نو ما ورته وویلې چې زه خو اوس خوشحاله یم لږ لرم او هغلته م ستاسو په خاطر ساتل تاسو وژل یا مثلا هغه امنیتي او تهدید یوه ستونزه وه صادقانه زما نه خوښېږي دا شی په دې مې نه خوښېږي چې آزاد ژوند په ټولنه کې ژوند او هر ځای ته تګ او راتګ هغه بیل خوند او لذت لري نو نن شکر امنیت شته ده ستونزې ډېرې نشته دي زه ولایتونه سفرونه کوم ولسوالۍ ته کله ځم دوستان ګورم ملګري ګورم بامیان ته سفر اما یو نسبي امنیتي تدابیر لرو ښه ده اما امیدوار یم چې هیڅ مصله یو ورځ ونه ګورم د هغې ورځې په ارمان باندې یم چې هیڅ باډي ګارډ ونه لرو د هغې ورځې په ارمان یم چې هیڅ بل څوک نه تعقیبي ولرو نه څه ولرو ځکه دا د انسانانو آزاد ژوند حق ده او موږ هم دا حق پسرلي کښې به انشاءالله بامیان ته یو ځای ځو ځکه چې هر ځل تناد تللی او په ژوند کښې مې یو تغیب دا راغلی خامې ماش لرو بل مثلا اوس نه لرم لږ مغونه مصارف کمتر کوو اکاونټ شخصي اکاونټ باندې هر څوک لري که حکومتي عادي مامور هم اوسي اکاونټونه مو شته تل شوي دي او بل دا چې شخصي کاروبار مو څه شته هغه ورځنی ژوند څنګه تېروئ ډېر نه غواړي ډېر جدا ته لاړ شي خو په عموم کښې زما په دو بانکونو کې اکاونټ و یو په عزیزي بانک کښې او یو په ای آی بي کښې نو عزیزي کښې برعکس زموږ د ځینې مسؤلینو پخواني چارواکو اکاونټ وتړل سو زه برعکس د عزیزي بانک شپږ زره ډالر قرضدار وم ځکه ما ماستر کارډ استفاده کول د دوی قرض راباندې اوښته و تېره میاشت مې قرض خلاص کړ هم د دوی دښته ډېرې میلونه راغلي وو چې قرض خلاص کړم نو او په ای بي کښې یو څو پیسې لرم او روزمره مصارفو ترې استفاده کړم تر اوسه پورې په تېر یو نیم کال کې ګواښل شوي یاستئ ځکه چې په ټوله کې امارات اسلامي رهبري عمومي عفو اعلان کړه ټولو افغانانو ته خو کله ناکله د دې خبرونه اورېدل کېدل چې کله ځینې مسؤولین مستقیم یا غیر مستقیم کېدای شي د رهبرۍ له سطح نه په لاندې کټګوري کې دوی تهدید شي ځورول شوي یاستئ تهدید شوي یاستئ ګواښ درته موجود و مستقیم غیر مستقیم خوشبختانه ووایم چې نه هیڅ ځل زه یو د هغو والیانو یا تېرو مسؤلینو څخه یم چې خپل ولایت ته چې ننګرهار کې والي وم پنځه ځل مې د امارت اسلامي په وخت کې سفر کړ شپې هلته پاتې سوی ورځ مې هلته تېره کړې ده دوستان مې لیدلی دي په فاتحه کې مې ګډون کړی ده په مراسمو کې مې ورسره ګډون کړی ده نورو لس دولس ولایتو ته مې سفر کړی ده کابل کې روزمره ګرځم هیڅ مشکل سره نه یم مخامخ سوی نه مې کورنۍ خوشبختانه مشکل سره نه زه مخامخ سوی اما راپورونه د دې اورو ځینې دوستان ورسره تماس نیسي ځینې پخواني امنیتي مسؤلین په ښکته ډول باندې او ځینې نورې په ځینې ولایتو کې ځینې مشکلاتو سره مخامخ شوي دي بندیان شوي دي ستونزې لیدلې دي د هغې ورځې په هیله یم او همدارنګه غږ کوم په امارات اسلامي باندې چې دغې برخې ته جدي توجه وکړي ځکه په هغه شکل باندې چې دوی ولس ته اطمینان ورکړی ده هغه اطمینان په هغه اصلي معنا باندې باید اطمینان واوسي تر څو د اعتماد فضا نور هم قوي سي او نور هم د اعتماد په یو بل باندې ډېر وسي بله سپاسګزاري میکنم از اداره ترکش رستوراند که زمینه لب مساعد شده تا برنامه داشته باشیم و از همکارانی که در اینجا هستند شما می توانید غذاهای لذیذ ترکی، هندی و دیگر کشورها را در اینجا نوشجان بکنید در غذای کاملا مسئول بعد از وقفه کوتاه دوباره برگردید شما بیننده برنامه شامی یک از تلویزیون جهانی یک هستید درنولدون که
دا خبرونه مو ترکیش رستوران کې ثبت کړی دا مننه کوو د دې ځای له مسؤلینو څخه چې د چایو جوسو او ډوډۍ فرصتونه موږ ته برابر کړي. مخکې څه غوښتل مو چې استودیو نه متفاوت اوسې استودیو کې اوس خوله ناست ویلته مو چې اشپزخانه هم ماشاءالله ښه مجهز هغه ده ول چې خوراک اوسې عمره کم کړي کېږي. بخیر بخیر اوسې مننه. پنځلس شپاړس میاشتې چې د امارات تېرې شولې پاندونه یې پر وړاندې مختلف دي، حتی تر دې پورې چې د کورنیو سیاسونو او بهرنیو سیاسونو او هیوادونو پر وړاندې دوی وایي چې طالبان دوه ډلې دي، مثلا ځینې ډېر سخت دریځه دي او ځینې مصلحت څخه کار اخلي، تعامل څخه کار اخلي. څو موارد د مکتبونو موضوع ده، د ښځو د کار کولو موضوع ده او نور موارد چې په دې به راشو، خو د یو افغان په توګه دغه پنځلس میاشتې چې کومې تېرې شولې تاسو ته راضي یاست یا هغه څه چې باید سوي وای هغه ترسره شوي که نه؟ دوه بحث دي. ډېر منفیګیري متاسفانه په کار هم نه ده، او هغه ملت چې جنګ یې وځپي د هغوی باندې همیشه دا منفي فکر به ډېر غالب وي او منفی فکری به ډیر قوی وي نسبت مثبت ته. موږ د دې شاهد یاسو چې د یو شل کلن نظام تګ او هغه څوک بیرته نظام واګې په لاس کې نیولو چې شل کاله ورسره نظام جنګېدلی یا یو بل سره جنګ کړی، طبیعي ده چې د نظام د سقوط په نتیجه کې ډیر غټ ناورین رامنځته کېږي. ښارونه ورانېږي، ولسونه زجر ګوري، وژنه وي، لوټ وي، تالان وي، بې عزتي وي. دا هغه څه و چې د دومره غټ تحول سره خوشبختانه موږ ونه لیدل. مثلا کابل هماغه کابل ده چې کوم مو په جمهوریت کې لیدلی و، هیڅ یوه شیشه ماته نه شوه چې دا زموږ لپاره ویاړ افتخار. ښارونه اکثریت په همداسې شکل باندې د خلکو مال ته صدمه ونه رسېدله، جایداد ته صدمه ونه رسېدله، او دومره غټ تحول. نو زه دې ته د مثبت نظر باندې ګورم، دا یو مثبت اړخ باندې. دوهم، کله چې یو نظام بدلېږي په نتیجه کې بیا ډېر غټ د انتقام بحث رامنځته کېږي، او هغه اتلس یا شل کال متواتر یو بل سره جنګ کړی، نو دا هم یو مثبت اړخ دا و چې د هغو نه اوږده جنجال په نتیجه کې د انتقام بحث نه و، او که و هم ډیر کم و. ما مخکې یادوري وکړه چې په ځینو ولایتونو موږ ته راپورونه راغلي دي ځینې فردي شکل باندې. برکت او دوام ورکوو چې د رستورانت دوی راغلي څه واخلو؟ جوس واخلو یو څه بس زما لپاره هم دا چای کفایت کوي. یو بل څه به هم واخلو، خیر رابې وړي چې ژمی ده بس هر څه چې دوی انتخاب به مایل خودت دیگه یک دو جوس برای ما میری فتر است زمستان از دیگه انار خدا که مالتی خدا اصل انار راست بس ده انار بخی کنه انار بخی سید یک دو جوس انار بس شکر منه خیر روز مرونی. نو ده انتقام بس خبره میکولا چې کله یو نظام یا دوه ډلې سره دومره اوږده دښمني او جنجال ولري، طبیعي ده چې په نتیجه کې د انتقام بحث ډېر پیاوړی مطرح کېږي. نو په هغه شکل باندې خوشبختانه د انتقام بحث مطرح نه سو، سره له دې نه چې په ځینو ولایتونو کې مخکینی نظامیانو راپورونه سته دي، رسنۍ هم راخیستي، نړیوال هم راخیستي، امارات اسلامي مسؤولین هم په دې باندې اقرار کړی ده، خو کم و. اما موږ هیله دا وه چې دا کم هم نه وای تکرار شوي. دا هغه دوه برخې مثبت اړخونه و. اما متاسفانه پنځلس میاشتې دی نو کافي وخت و امارات اسلامي ته چې ځان ثابت کړی وی. په پنځلس میاشتو کې متاسفانه موږ ولیدل درې میلیونه افغانان د افغانستان څخه ووتل، یا په شپاړس میاشتو کې موږ ولیدل چې یو نیم میلیون افغانانو کار له لاسه ورکړ. موږ د دې شاهد یاسو چې هغه ادارې باید پنځلس میاشتو کې ټولې فعالې وای، نن فعالې ټول نه لري. یا مثلا موږ توقع دا وه چې په پنځلس میاشتو کې هم د ولس څخه یو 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 مشروعیت دوی ترلاسه کړي، هم نړیوال هغه اړیکې سره جوړې کړي، متاسفانه هغه برخه ونه شوه. هم مثلا د مکتب بحث موږ هیڅ توقع د دې نه کوله چې د نجونو شپږم نه پورته د دوی په وړاندې باندې مکتب بند شي. بالاخره مکتب بند لپاره موږ خلاصولو لپاره مبارزه کوله، یا همغږ جګول چې د پانتون بندېدل وسول، د پانتون نه وروسته دوی د کار بندېدل، د خفاین د وسول،
دا هغه څه و چې موږ ټولو ته یو ټکان راکړ او هغه څه و چې یو قسمې ناهیلۍ سره مخامخ کړو. نو امیدوار یو په امارت اسلامي باندې غږ کوو چې که د ولس رضایت غواړئ، که د ولس مرسته غواړئ، که د ولس حمایه غواړئ، که د ولس بیرته نظام سره درېدل غواړئ، د ولس غږ واورئ، د ولس هغه مشروع غوښتنې ومنئ. او ولس داسې غوښتنه نه کوي، ما اوسه پورې عصمت جانه په افغانستان کې دلته عملا ژوند کوم، 15 میاشتو کې مې داسې یو مظاهره یو څه لیدلی دلی چې یو چا ویلي زه حجاب نه کوم، یا د ما د تعلیم لپاره یو څوک وځي، یا کار غواړي یا روزګار غواړي. دا هم زموږ دین دا حق ورکړی ده، او هم انساني قوانینو دا حق ورکړی ده، او هم انسانیت دا حق ورکړی ده، او هم په یو نظام باندې مسلم حق دی وګړي وي چې باید حکومتونه نظامونه دې ته رسېدلي. بله خواهی مرخیل، به کدام سو به کدام طرف روان هستیم؟ دیدگاه ها متفاوت است. زمانی که میریم سر میزنیم به رسانه های اجتماعی، زمانی که میریم میبینیم در رسانه ها بحث های سیاسی را، و زمانی که دیدگاه های سیاسی افغانستان که به بیرون از افغانستان را نشتم میبینیم مختلف هستند. بعضی ها میگن که تا ماه حمله یا تا سال های آینده را وضعیت تغییر کردنی هست، جامعه جهانی در افغانستان دخیل هست و امریکا و جهان میخواد که حکومت همشمول در افغانستان باشه. بعضی ها به دیدگاه هستند که امارات اسلامی بعض موضوعات عمدن قید کردن و ممکن با گذشت زمان وضعیت خوبتر شود. بعضی ها برعکس فکر میکنند که روز خواهد رسید که مانند 20 سال قبل که امارات اسلامی تسلط داشت بر افغانستان، پوشیدن اجباری چادری و یا هم نتراشیدن ریش و بعضی مسائل دیگه، اونا میگن که طالبان دیگه هم قیدگیر میشن و ما میریم به طرف یک حالت دیگه. یو برخه فرصت متاسفانه امارت اسلامی لله سور هغه د 15 میاشت وخت و زمانو چې په 15 میاشت کې امارت اسلامی باید سیاسیون مطرح چیری د امارت اسلامی غړي قومي مشران او بیرته دا په یو چوکاټ راټول کړي وای او په نظام او په راتلونکي باندې بحث کړی وای. دا عملا موږ تاسو عصمت جان اساسي قانون په مملکت کې نه لرو. صحیح ده چې زه په حیث یو مسلمان او افغان باور دا لرم چې قرآن عظیم الشان زموږ د ژوند زموږ د سیاست هغه اصل دا قانون ده، اما طبیعي ده چې بیا موږ یو فرعي قوانینو ته او د هغه تر څنګه یو ودی قوانینو ته اړتیا لیدل کېږي. ما بله ورځ یو دوست سره خبرې کولې، هغه نه مې پوښتنه وکړه چې دغه فعالیت په دې وزارت کې تاسو کوئ په کوم اساس؟ وایي دا مخکینی قانون په اساس باندې کېږي. اما مخکینی قانون فرایسته ده او اصل له منځه وړل شوی ده چې اساسي قانون ده. نو په دې فرصت کې باید دوی په قانون باندې کار کړی وای، دا یو فرصت و. همدارنګه موږ اوس هم 2023 یو فرصت لرو. بله په دې معنا باندې چې نړیوالو تعهد تر اخر د 2023 پورې ده. تشکر. مننه. خیر. بله خیر. تشکر. زنده باشی. ډېره من تشکر. د نړیوالو هغه تعهد چې سپارلی ده 2023 پورې ده، زه فکر کوم چې 2023 کې امارت اسلامي جمع سیاسیون ځانګړي ډول امارت اسلامي ته مناسب دا ده او په کار داده چې دغه کال ورنه ضایع نه سي. په دې کال کې داسې اقدامات وکړي چې د نړۍ نورې مرستې د 2024-2025 لپاره راجلب کړي. موږ ولیدل چې کله د نجونو مکتبونه بند شول، پوهنتونونه بند شول، د کار څخه منع کړی سوې، ځینې نهادونه خپل فعالیت دلته بند کړ. ما نړیوالې ټولنې سره کار کړی. ملل متحد کې مې یو وخت کې نیپال کې کار کول، افغانستان کې مې کار کړی. دوی ورور بندېدل په یو اعلامیه باندې ده، اما بیرته د یو نهاد یو بنسټ د یو ارګان بیرته فعالیت بیا کلونه نیسي. دقیقا کلونه نیسي، ځکه هغوی پالیسي د سي وي بیرته ډېر لوړ تصمیم په سطح په سطح لوړه سطح باندې تصمیم نیول کېږي. نو زه فکر کوم چې امارات اسلامي د نړیوالو هغه غه له لاسه ورنه کړي. افغانان ضرورت لري، مرستو ته ضرورت لري، همکارۍ ته ضرورت لري، او غږ کوو په نړیواله ټولنه باندې چې په دې سخته مرحله کې افغانان پرېنه دي خپل کومکونو ته دوام ورکړي. ضرورت ده، او په عین وخت کې امارات اسلامي سره خپل بحثونو ته هم دوام. ستاسو اند څه دی مرخیل صاحب؟ برداشتونه مختلف دي. ځینې وایي چې ښوونځي د دې لپاره تل شوي دي یا پوهنتونونه چې امتیاز واخیستل سي له بهرنیانو څخه. دا په داسې حال کې ده چې تاسو به خپله هم زه ستاسو ټویټر تعقیبوم، تاسو ټول معمولا ټویټر یا ټولنیزې رسنۍ کې چې د امارت
قوامة شعبية يا تياسل أن مشران أو كشان دي مكتبون وبانتون تللو سر مخالف دي يعني دي خبالة حمد غاق وشتاوي چي بايد بانتون تبلار سنجوني كابا إسلامي جاب كي مشكل نسا مكتبون تبلار سي إلا چير دي أكوا خداي نقصة دا موضوع فامدش خلبان دوام وكري لكا تير دور غندي نن پسا با چالا زمينة مسايدي گي ميکانيزم باندي كار كو مكتبون وطلل پادشي أو بانتون نبان پايل بيت سوي زهوم دا سو مياشتي بدي فكر كم چه په دې ځانو په هم چې ولې دا بند شو نه امارات اسلامي تر اوسه پورې د ویلامي لارې قناعت بخشه دلایل وړاندې کړي ولسته نه په فردي شکل باندې ویلې دي او نه همدارنګه داسې دلایل وړاندې سوي دي چې هغې باندې قناعت و او دا د ولس حق جوړېږي ورباندې چې کله یو څوک څه بندوي باید خپل دلایل وي خو زما آن دا د زما هغه تجربه ده وایي چې د مکتبونو پوهنتونونو په وړاندې باندې نه لوجستیکي مشکل موجود شته موږ عملا مکاتب لرو معلمې معاش لري سپانسرې موجود ده دونرې موجود ده نړیواله ټولنه د معاش کومک کوي نه زموږ د فرهنګ برخه ده چې موږ ووایو چې دا فرهنګي ستونزه ده د نن قومي مشران دې سره مخالفت کوي تاسو ولیدل د روزګان غوندې ولایت نه د چارچینو ولسوالۍ نه قومي سپینګیري جوکسل اول تر اغون سل وی ویل چې موږ د نجونو مکتب غواړو پکتیکا کې دا کار وسو په روزګان کې وسول په نورستان او غور او بامیان او د کندي کې دا کار وسو دریم نه امنیتی ستونزه موجود ده چې موږ وایو چې امنیتی ستونزه د تهدید د نجونو ته بنا د دې ژوند په خطر کې غورځيږي نن په امارات اسلامي دا بحث کې یو موږ هم په دې اقرار کوو چې نن نسبی ډیر ښه امنیت په افغانستان کې موجود ده د هر وخت نه مناسب وخت د دې لپاره ده چې افغان نجونې تعلیم وکړي تحصیل وکړي او نه مذهبي ممانعات موجود ده ځکه هغه دین سپېڅلی دین چې اولین آیات چې نبی علیه الصلاة والسلام باندې نازل سوی ده او زموږ ټولو لپاره هغه یو اصل ده اساسي قانون مو ده هغه وایي چې اقرا باسم ربک الذی خلق او کله چې امر کوي لکه څنګه چې امر د لمانځه لپاره کوي ولوله معنا دا ده چې بشریت انسان دا ولوله په هغې کې هم نارینه راځي هم ښځینه راځي بل موږ ډېر موثق احادیث په دې برخه کې لرو د نبی علیه الصلاة والسلام په دوران کې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها چې ام المؤمنین ورته ویل کېږي اکثریت موثق احادیث د دې څخه روایت دي حتی صحابه به دې ته راتلل د دې نه به علم زده کول معنا دا ده چې اسلام مدي خز تارزش ور کړی اما ک دین نوڑان دی وګورو د اسلام دی سپیشلی دین دی نازل دی نوڑان دی وګورو خز ژوندې په خاورو کې خکېدل حق د میراث نو ور کول کېدل نور برخو کې نو ور کول کېد نو دین زمنګ اسلام یوازینه دین دی چې کامل ده او د انسان د هر اړخ باندې بحث کړي او هر اړخ لپاره یو اصول او مقررات لري نو مازه کدا بحث وکړ چې هیڅ دلیل دسی موجود نه ده چې د انجونو تعلیم دی بند سی یا د انجونی له مکتب نه بند سی یا د کار نه بند سی او د کار بحث صحیح ده یو محیط برابرول په کار دی هغه د نظام ده زه فکر کوم چې دغه انرژي موږ په بندولو باندې مصرفو ښه خبره داره چې په ځینې نورو شیانو باندې مصرف کو تر څو دا اراده روانه سي تر څو دا بیړۍ په حرکت کې راسي تر څو دلته د ولس په دسترخوان ډوډۍ پیدا کړو ترڅو دلته ولس ته خدمات وړاندې کړو ترڅو ملي وحدت باندې تمرکز وکړو ترڅو د نړۍ هغه نظر را جلب کړو د دې په ځای باندې چې موږ د نجونو او تاسو ولیدل چې په دې کې د نړۍ اکثریت علماو او د نړۍ اکثریت اسلامي ممالکو عکس العمل وښود د اظهر نه شروع تر دیوبنده پورې د پاکستان علماو د بنګلادیش علماو عربي نړۍ علماو د حرمو حتی نور علما چې دي د مالیزیا او اندونیزیا مسلمان علماو هغې باندې واضح ویلې چې په دین کې د نجونو مکتب او د تعلیم نه منع کېدل د دین برخه نه ده بلکې برعکس دلته هغه دین له نظر نه غورځېږي نو ښه خبره داده چې امارت اسلامي هم د افغانانو غږ واوري او هم د نړۍ غږ واوري او هم دا مسلم حق او بل بحث دا کوم چې موږ د کوم د نوح علیه السلام د امتیان عمر نه لرو چې نه سوه کال یې موږ د دوه درې کاله پکې ضایع سي درې کاله موږ کورونا کې لاړل بالکل او یو نیم کال په دې کې لاړ سي نو انجلۍ چې څلور نیم کاله معنا داره چې یولس کلنه یې هغه شپاړس کلنه کېږي بله ورځ بیا هغه واده کوي ژوند کې تعلیم ته پاتې کېږي او یو مور چې تعلیم یافته وي هغه څو نسله تحصیل کرده
هغه بیا ټولنې ته وړاندې کولی سي، خدمت کولی سي، نو باید مکتب خلاص او رسیدګي وکړي. خوشبختانه باید وایم چې ځینو ولایتونو ته نجونې ځي، دا دلیل هم تر اوسه نه ده معلوم. ځینو ولایتونو کې تر دولسم ټولګي پورې نجونې ځي درس وایي. هیله مند یو چې نور هم خلاص شي. تاسو هره ورځ یا حدا قلونه که تو زل بحرانه و سفیران و سره کم چلتا دی دیپلماتان و سره دوی این یا دنور و بحرانه و نماندگی و اساس سره گوره ناسی لره مونگا چکل خپل من سی کنو حتی پا دفتر که زمت مینم چه هر چوک دوکانداران دی که خار بازار کنی پا مجلسونو که یعنی توافق نظر نشته، بحثون مختلف دی، زین پا دی امید دی چی نموگ بهتری خواروانی یا چکی دون که دی او دمارت زین فعالتون زین کرند چی گوری دویده دی منلو دی وای چی وضعیت که دون که دی زین به برکس دیر زیاد نهیلی کی گیم حقا برداشونه چی تاس پخل ناسی که بی کمی ناسی چی تر سرکوی نریوال چوایی او ایا موگ هلمنتیا اولی رو چی او خلور تروانیو زپیوشی نتیجه ترسیدلن چی هر سل نریوال رو نوانگوار دا ملک د افغانانو دا او افغانانی صاحب دا مالک دا او د ملک راتلونکي لپاره باید کار وکړي او دوهم غږ کوم په افغانانو باندې چې اتکام په بهرنیانو راکمه کړي ځکه موږ همیش دې ته منتظر یاسو چې بهرنۍ پیدا سي موږ سره کینئ موږ سره مخامخ کي موږ په یو میز راټول کي اول ته دا کوو چې افغانستان د جرګو د مرکو کور ده زه فکر کوم چې لخپل حرکت خپله وکړو خپله گذشت وکړو په خپله د بحث لپاره زمینه برابره کړو په خپله د مالکیت احساس وکړو په خپله دا کور باندې زړه وسوځو متاسف یم چې څلورو لسیزو کې موږ یوازینۍ مملکت په منطقه کې یاسو چې څلور ځلې مو خپل نظامونه په خپل لاس باندې نسکور کړی دي او هر ځل مو چې نظام نسکور کړی دی بیرته مخکیني حالت ته نه وي رسېدلی ولس مو قربانی سوی خزینه مو قربانی دی ماشومان مو قربانی دی د سوټی کداران د پښتون په نامه د تاجک په نامه د ازبک په نامه د ترکمن په نامه د هزاره په نامه راسي قومونه سره ماجی کی مانن هزاره او تاجکان ورونو سره مجلس سره روبدل مجلس ډیر خوان را کړ ډیر کیفی وکړ د زړه خبرې مو سره وکړي نو زړه می وچی ولي کم هاغه سیرو ته چې په ټویټر کې د نفاق خبرې کوي ورته وایم چې نه موږ دلته ټول یو یو په موږ کې هیڅ بحث نشته موږ افغان یو که هغه تاجک ده که هغه ازبک ده که هغه پښتون ده که هغه زاره ده افغانان د دې بحث نه ستړي دي صحیح ده چې نړیوالې ټولنې همکاري ته ضرورت ده مرستو ته اړتیا ده کور یا به چې دا عملا اوس مرسته کوي د یو میلیارد نه زیاته مرسته یوازې په دې پنځلس شپاړس میاشتو کې کړې ده دا کافی مرسته ده هیله ترې کوو چې نور هم دوام ورکړي اما پیاوړي ملتونه ټول عمر مرستو ته نه منتظرېږي پیاوړي ملتونه خپله لاس په کار کېږي پیاوړي ملتونه خپلې مټې رانغاړي پیاوړي ملتونه یو بل مني پیاوړي ملتونه د تیر څخه زده کړه کوي پیاوړي ملتونه همیش ځان په موقف کې نه ګوري ځان ته ولایت او وزارت نه غواړي ایثار کوي قرباني کوي نورو ته راتلونکي نسل ته یو څه پرېږدي زه همیش دینه رنج وړم زه وایم چې راتلونکي نسلونه کیدای شي په موږ باندې هغوی افتخار ونه کړي برعکس موږ باندې وشرمیږي ځکه موږ هغه توقع زموږ څخه کیدلی چې دوی ته یو څه پرېږدو متاسفانه ونه توانېدلو اوس هم فرصت ده په حیث د یو پیاوړي ملت موږ باید خپل کور په خپله جوړ کړو د آبادۍ خواته لاړ سو او څومره توانۍ چې زه په افغانانو دې برخه کې ګورم باورم لرم چې انشاءالله دې ملک هر څه شته معدن شته اوبه شته هغه جغرافیایي موقعیت زموږه تاریخ زمنګه توانایی زمنګه استعدادونه دلته شته دي اما په کار باندې راړو نه په دې برخه کې به امارت اسلامي باندې مغد کوم چې کار اهلی کار ته وسپاري یوازې مولوی صاحبان نه انجینر صاحبان ډاکتران دلته خویندې ورونه سیاسي پوزیشن مشکل تخنیکي بخشونه اما تخنیکي ټول باید مسلکي خلکو ته ورکړي اما اوسه پورې چې یو ګیلې په شکل وایم څومره فرمانونه ګورم مولانه مې پکې بل څوک نه دی لیدلی چې هغه چاته دنده وظیفه ورکړي انشاءالله خبر ته دوام ورکوو کېدای شي جوس محمد نوژان پرې درنو لیدونکو ته لنډې تمې وروسته بیرته راګرځو بیا هم خره خلاص قدر ولیدم کو د شام یک خبرونه ګوري او په دې خبرونه کې سره کاغله ضیاء الحق عمر خیل د ملي صبح ټولنې مشر او د ننګرهار مخکنی یا پخوانی ولی سره میلمه دی د
نجونو بحث د خزو بحث هغه څه دي چې نړیوالې هم د یو فشار په توګه استفاده کوي. مثلا یعنی همیشه کله چې د امریکایي ډیپلوماټانو د دوی د استازو خبرې واورو دوی بل څه نه لري تر امارات باندې وکړه. فقط دوی وایي چې د خزو حقوق او خصو ونډه په حکومت کې دغه موارد چې دوی وایي حتی تر دې چې موږ ممکن د دې نه وروسته په دې فکر وکړو چې امارات په رسمیت باندې وپېژنو. اوس بحث په دې دی مخکې مې هم وپوښتله چې تقریبا تاسو مخکې یادونه وکړه چې د جمهوریت د سقوط را په دې خوا له 1 میلیون څخه زیات افغانان مستقیما بیکاره شول. دا چې هر یو کورنۍ پورې اړوند دی دا بیل بحث دی. درې درې نیمه اردو پولیسو مؤسساتو او وروسته دغه وروسته کې زه دقیق شمېره نه لرم خو فکر کوم 3000 کسان له دندو لرې شول. دا کوم مؤسسات چې وتړل شول او ځینې خپل وظایف یا فعالیتونه چې تعلیق کړل هوا ته بحث په دې دی چې د دوی استازولۍ لاړ شي استانبول ته پاکستان ته انتقال شي. په ان موده به څومره یو بله ستره ضربه وي د افغانستان پر اقتصاد باندې او که چېرې دلته یو سم میکانیزم جوړ نه شي آیا یو بحران ته نه ځو؟ اشمت ورور ما د نړۍ ډیرو ممالک ته سفر کړ. اسلامي نړۍ اکثریت ممالک مې لیدلې دي. په زغرد وایم او د زړه نه وایم چې په نړۍ کې به هیڅ داسې مملکت پیدا نه کړي اسلامي نړۍ کې چې د افغانانو څخه ډیر په دین باندې ولاړ ملت او په نړۍ کې به هیڅ بل د سیملت پیدا نه کی چې د افغان میرمن څخه د دې میرمن زیات محجب وي او په نړۍ کې به هیڅ په اسلامي نړۍ کې به دومره بل څوک پیدا نه کی چې د افغانانو نه زیات په دین باندې قرباني ورکړي. دین لکه څنګه چې وینه د انسان په بدن کې ګرځي او ارزش لري ځایګال لري افغانانو لپاره هم دغه سي ځایګال لري مذهب دی. وهم د دې خارجي مسؤلیت نه د چې راسې زما د نجونو د تعلیم بحث مطرح دا ستا مسؤلیت ده دا زما مسؤلیت ده دا د امارات اسلامي مسؤلیت ده دا د دوی د غړو مسؤلیت ده دا زموږ د علماو مسؤلیت ده دا د قومي مشرانو مسؤلیت ده دا د سیاسینو د ژورنالیستانو مسؤلیت ده چې موږ خپل حق په خپله په ښه الفاظو کلماتو وغواړو. دوهم زمنګ دین یوازینه دین د چې د بیان ازادي ته د هر څه نه زیات ارزښ ورکړی ده د تاریخ برخه ده. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خلیفہ و امادی وګړي به ورته جګیدل ورته ویل چې خلیفہ دا کار دې کړی ماته دې نه کړی ځان ته دې کړی هغه عکس العمل نه ښکاره کول هغه بیرته یا به ورته قینان بخشه دلیل لرو او یا به همدارنګه قینات کول. نو بنان منګ وازی دې ته منتظر ونه وسو او امارت اسلامي نه زموږ هیله دار چې که خبره دار چې بهرني به ډیپلوماټانو په ځای خپل افغانان تر ډیر وخت ونیس هغه ځوانان چې مثبت پیام لري هغه ځوانان چې د خیر پیام لري هغه سیاسي نه لري ان زه د ازره نه وایم چې زما لپاره هیڅ شی دومره ارزښ نه لري لکه وطن او د ملت چې ارزښ لري. باور وکي بیگانې مې اوسې دې کلیو دوی ونی لپاره په سفر کې اومده و ونی را باندې وکاله تیر سو دومره مدارو روان او د امینه بیرته د دې مملکت سره و د هر څه په خفه و دی واتو ورزکی چې کدام وطن د دلته مخافوړی کړی دم ولست او غواړو چې ورته هر لحظه په څنګه پاتې سو غواړو چې هر لحظه رسیدګي وکړو غواړو چې په غم خوشحالي کې ووسو. نو موږ یوازې دا د بهرني مسؤلیت نه ده دا د هر افغان مسؤلیت ده. زما به امارت اسلامي نه هیله دا وي چې کله کله موږ هم لږ ناهیلي سو خپل بیانو کې وایو نړۍ ته وایو چې موږ تاسو سره خبرو ته حاضر یو اما خپل افغانان ته نه وایو چې موږ تاسو سره خبرو ته حاضر یو نه وایو چې موږ تاسو خبرې اورو. نو که خبره داره چې داخلي بحث پیل شي خبرې وسي نن چې دا موږ که یو نقد کوو اصلاحي نقد کوو دا په دې معنا نه ده چې موږ جنگ غواړو. هرگز جنگ نه غواړو ولې به جنگ غواړو؟ جنگ نه ستړي یو د جنگ طرفدار نه یاستو مخالف یاستو حتی پوړاندې درېږو هر څوک چې بم انفجار کوي هغه د افغانانو دښمن ده موږ یې مخالف یاستو مخالفت یې کوو هغه د رسول دښمن ده د خدای دښمن ده ځکه افغانان له جنګ نه ستړي دي. اما اصلاحات غواړو بدلون غواړو تغییر غواړو بهبود غواړو اقتصاد غواړو کار اهلي کارو ته سپارل غواړو بیان ازادي په یو چوکاټ کې غواړو
سياسي فعالیت غواړو ځکه دا د هر انسان یو حق ده چې یو خپل ملک زه چې په خپل ملک کې د سیاست حق ونه لرم چیرې لاړ شم کوم ملک به ماته حق د دې راکوي چې زه سیاسي فعالیت ولرم نو حکومت دې ته وکړه اما سیاسي فعالیت اجازه نورو ته هم ورکړه مدني فعالیت اجازه ورکړه په هر حال امیدوار یم چې امارات اسلامي دې برخې ته توجه وکړي متاسفانه فقر با گذشت هر روز به اوج خود میرسه و همه روزه ما شاید ازی هستیم که جوانها به خاطر نداشتن یک شغل حتی خودکشی میکنن خود را حلق آویز میکنن چندین مورد ما داشتیم حداقل در جریان یک نیم سال بیشتر از 20 قضیه در افغانستان داشتیم حتی بعضی ها حاضر به این شدن که دختران پسران خردسن خود را بفروشن به فروش بدن مقابل پول و حتی بعضی کسایی رو ما دیدیم که مجرم های قبلی نبودن اما تازه به خاطر اینکه یک لقمنان به اولادای خود پیدا بکنه دست به جرم زد دست به قتل زد دست به آزار اذیت مردم زد و دست به سرقت زد به نظر شما نشناختن امارت اسلامی سوی جهان به گونه رسمی چی پیامدهای ناگوار خواهد داشت و امارت اسلامی کدام مورد باید من نظر بگیره تا حداقل با جهان تعامل داشته باشه مصلحت داشته باشه حداقل بتانیم که از بحران بیشتر جلوگیری بکنیم دیر از اطمینان از ما بحث بدوی چی مخکل دینه چی دی بحرانیان و یا دی نړیوالو خبره و که چی امارت اسلامی پر رسمیت و پیژنی مهم داره چی مونگ اول په داخلی مشروعیت بانی بحث و داخل که دست میکانیزمون ایجاد سی ترچو افغانان پی یو تغر راتول سی او داخلی ستونز و مشکلاتو تا دی حال دی پایتکی که خودل زی باوری ما چه نړیوال مونگ چاری او دی مشوریت لپاره اغا باور لپاره با دا یو خب پیلامو دو هم فقر پتوله که جر لدی مشکلاتو دا دخل نبی علیه السلام فرمایی چی کاد الفقر ان یکون کفر و فقر که دیسی باعث لامل دیدی و گرزیگی چی و سرائی دی دین نپریوزی اغا کافر سی ده حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دیر یوم مشهور قول ده ویسی لو کان الفقر رجلا لقتلته ویکی چی تا دا فقر دا یو انسان وی دی دنیا پا هرد گرد کی وی زور بسطلم دامی وجل مانا دانا چی زمان دین دوم را پا دی بانی اغا کرد خود کفایی بانی پا همدارنگ پا اقتصاد بانی پا تجارت بانی هوار کر را کرد بانی او پا همدارنگ کار پیدا کول رضایت دی خلکو رضایت چی ده بل کل چی من والو چی اولس نپختن و که حقا داره چی تاسو دی نظام نرازی که نی رازی زی فکر کم چی اصان لاره داره چی اولس تو گروه پجبن که چوم را مثبت بدلون و تغییر را غلا ده پخبلا نتیجه بیگو نوزو امیدوارم چی امارت اسلامی ده بحث پل نظر که ونیسی پس یسینو بانه غک کم پا هاین این وقتی چی منفیگری بحث پا زی بانده دی جنگ بحث بانده زین دلی وست لگیا دی دی جنگ خبره که دی جنگ زی بانده طول تمرکز پا سوله و کی پا خبرو و کی منگ ستری و جنگ نزکه جنگ نتیجه نور کی زکه که جنگ نتیجه ور کوله منگ بر دیر نتیجه لاست راوڑه و دی سلویخت کلونو کسی متواتر افغانان دی جنگ قربانی دی نو امیدواره ما چی خبل منز که خبری کول بحث کول او همدارنگ دی یو بل منل او دی مملکت تا دی خاور تا او دی واجه دی امارت اسلامی مسئولیت هم نده چی دی خاور تا کارو که دستا مسئولیت دا زما دا دا دی تجار دا دی سرمایه گزار دا دی سیاست مدار دا دی رسانه دا زکم پیوری ملتون ما مخکی ویلو چه هاگه دی چی طول تا اغا مهم اول خپل مملکت وی بله نو منگ تا هم باید خپل مملکت ووسی امرست و کتیر ورز ما په اجتماعي رسانه کې ولیدل چې یو افغان یو موټر جوړ کړل باور وکړه ورته ډېر خوشحاله سم دی او دستاور د هغه ځوان باید تقدیر کړو که موږ دې منفي پسې وګرځو چې دا پرزې له کومه کړې وه وروره که دا پرزې سره د اوس ټولې وصل کړي یو ورځ به دا پرزه جوړه کړي اما دا ځوان باید تشویق سي موږ دا مثبت فکر پیدا کول د افغانستان په خیر باندې په پای کې وروستۍ برخه ده د خبرونې دوه پوښتنې لرم دوه جزء لري اول دا چې مخکې مه هم څو اشاره ورته وکړه هره ورځ چې کله ټولنیزې رسنۍ پرانیزو کله چې تلویزیون ګورو او کله چې نړیوال رسنۍ ګورو د افغانستان مخکینی چارواکي ځینې سیاستون چې د افغانستان څخه بهر دي په ډېر مجللو کورونو کې اوسیږي ډېر ښه ژوند لري او متاسفانه د ځینو څخه یې ټول به نه یادوو دلته چې دوی تر غصب پورې تر قتلونو پورې تر ظلمونو پورې او تر داسې نور نارواو کړي دي او ولس ترخې خاطرې نه لري خو دوی بیا هم ځان داخلوي ځینې د افغانستان د نظام غیر متمرکز کېدل غواړي ځینې بیا وایي چې افغانستان د لاړ شي فدرالي طرف ته ځینې پخواني نظامي چارواکي بیا په دې بحث کوي چې اردو پولیس بیرته منسجم سي او باید جګړه وسي او ډېر ژر به جګړه نتیجه ورکړي مثلا اندونه مختلف دي غواړم په لنډه کې دا وپوښتم چې آیا امارت اسلامي یا د طالبانو اوسنی کوم نظام دا بدیل لري په داسې شرایطو کې که نه
او دویم دا چې تاسو خپل وستي فعالیتونه کړنې چې دي د ملي ثبات ټولنې او روزانه کوم سیاسي لیدنې چې کوئ په کومو کارونو باندې بوخت دي دا به څومره مؤثرتیا ولري او څومره حداقل تاسو دغه خپل په حد کې د ولس دغه ستونزې او مشکلات له نړیوالو سره شریک کړي دي؟ د پنځلسم د اګست نه وروسته چې افغانان ځینې افغانان بیرون له ملک نه ووتل ځینې واقعا مجبوریتونه درلودل، یا اقتصادي ستونزې وي یا امنیتي ستونزې وي یا د دوی د اولادونو د تعلیم بحث و یا همدارنګه ځینې نور بحثونه و، اما کیدای سي ځینې په داسې شکل باندې وتلي وي چې هغوی آرامش ځان ته غواړي. هغه په هر حال، اما عموما زه ځینې ستونزې مې لیدلې چې دوی ووتل. اوس وخت دې رارسېدلی دی چې ما مخکې د جنګ خبره وکړه چې جنګ نتیجه نه ورکوي. ښه خبره دا ده که هغه بیرون کې او سیاست مدار وي که داخل کې وي، دوی د خیر پیام ورسوي. بې اتفاقي زه ګورم متاسفانه زموږ ځینې په پښتنو ورونو کې متاسفانه شته ده چې نور قومونو ته توهین او تحقیر کوي. ځینې ګورم چې زموږ تاجکانو ورونو کې شته دي نورو قومونو ته توهین او تحقیر کوي. ځینې زموږ هزاره ورونو کې شته دي، اما په زغرده ویلی سم دا یو هم د یو قوم څخه نمایندګي نه کوي. دوی نه چا نماینده ټاکلې دي. ملت همدا یو ملت ده، افغان ملت ده. ما نن بېلګه وړاندې کړه په یو مجلس کې، موږ تاجک او هزاره ازبک ټول سره ناستو، خپلې خبرې هم سره کولې، یو هم کومه بل سره ستونزه نه وه. نو یوازې یو ټیکاداران، یو څو قومي ټیکاداران په هر قوم کې شته ده. اما متاسفانه څوک چې ډېر پښتو وي د ورځې په آخر کې همغه د پښتنو حق خوړلی، څوک چې ډېر تاجک وي د ورځې په آخر کې د تاجک حق خوړلی ده، څوک چې ډېر هزاره هزاره وي د هزاره حق خوړلی ده. نو وخت دې رارسېدلی دی چې په ملي وحدت باندې ډېر تمرکز وکړو او ملي وحدت مو د اصلي باعث د ثبات او همدارنګه د پیشرفت ګرځېدلی سي. دوهمه برخه د پوښتنې، نو زه په یو اجتماعي نهاد کې مخکې مې داوري وکړه، هغې کې مصروف یم، امیدواره یم چې اوس مې یو خیریه بنسټ نوی سبک غواړم چې بال دینه د خپلو مظلوم افغانانو، دردمنو افغانانو ته خپل وس پورې چې کوم افغانان چې فردي شکل باندې راسه مرسته کوي لا نوی مې سب کړی ده. فعالیت به څو ورځې بعد له خیره سره پیل سي. په هغې کې به خپل افغانانو ته رسیدګي کوم که سیاست نه وي، خیریه کار خوسته، یو چا چې د خدمت اراده وي هغه هرې خوا ته کولی سي یو خیر خلکو ته ورسوي. داخل ملک یاست، د ملک خیر غواړو، د وطن خیر غواړو، د ولس خیر غواړو، اتحاد او دفاق غواړو. ډیر وخت ځینې ځوانان ماته ځینې داسې لیکنې را باندې وکړي، توهین امیز شیان راته لیکي. حتی ځینې وخت مې ګیله د امارات اسلامي ورونو نوم اوسي، د دوی مسؤلینو رئیس دفتر به یې داسې یو پیام به ولیکي چې توقع ترې نه کېږي. اما زموږ پیام داره چې نه، موږ یو بل منلو ته کار کوو، زغم ته کار کوو، تحمل ته کار کوو، او ملي وحدت موږ ته د کامیابۍ یا غاصلي لاره مو ملي وحدت ده. او ملي وحدت مو یو باثبات افغانستان ته رسولی سي. نو په دې باندې زما هیله داره چې ټول تمرکز وکړو او ډیر منفي ګیري او ډیر منفي بحث د جنګ او د ورانی بحث، زه فکر کوم چې افغانان بیخي ډېر ستړي دي او نور په کار نه ده چې موږ هغې ته برخې ته نور توجه وکړو. ډېر زیات مننه. باسپاس فراوان از ترکش رستوران برنامه ما همین قدر بود. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.